دا څوک دی قسم دې زیم درنه بیکار نه کړم ریکارد میکر Sarmanu bahasa, macam orang kan. Your teammates can still recall you. Oh yeah, it's Sham Lord. Yes, I just called there. Form up on me. You thought I'm on the kitchen with my yard, aren't you? कार्रवाई रिकॉल से दिखाई करो। प्लीज रिकॉल मी। कार्रवाई आने पे नाम आ रहा है। आना पे और आखिरी बार है। रिकॉल तो कर रहा हूँ। सारे बंदे मारे ना तब मनो रिपोर्ट करो भाई ऊपर से यहाँ सीन है ना I'm recalling a teammate thanks
ਆਂਦੀ ਹੋ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਨਾ ਕਸਾ ਆਂਦੀ ਗਲਤੀ ਨਾ ਆਂਦੀ ਰਿਕਾਰ ਬੰਦ ਕਰ ਹੋ ਕਾ ਇਹ ਦਿਲਦਾਰ ਸੀ ਗੁੰਡੀ ਸਰ ਫੜਾ ਤਰ ਨਾ ਮਾੜਾ وعلیکم السلام چی دل دارا یار منم ټوپونه به دې ورته والي و خانده یو رشید را تا پاته ده اکرام خود تلی رشید پاته ده نه ده نه تره تول تنگیلی سبورو که تا کمی اوی تا چی پو سکانو و علم آقا یو از تا خوخ شما گنجی ها توری ته توری ته و سم شا سم قرآن چی گنجی ها تا نا پوٹک وارم که بیا می گیر کلی خواه تا زماغ رومونو غصه پاته تاریک زما اول گیم او او گدا دور تا ارمانی پر خود پر ویدا دیدی کال عثمان دے سنگا چلا وجہ دا خی جوڑے کلاری دا خیرب دے ما ہو پردے سا دشمنی شروع شوا قرآن کا دے سابام پرائی دا ما تارک نمی آتا دا تشوی اکرام شو او ابو زادہ شو توری سر وزا ما زالت دشمنی یا توری سر مو دا برا نالر شوی تارک طرف نالر شوی ایمن سے دے ایمن تاریک رو رہا ہے واجد سلور گھنٹی یوزی کے تیرے کڑے واتچ آؤٹ مڑا نسیمہ دا پتر دا کمیا وہ رشی اندر غلطہ تو رہے رہے ہیں ہلو واجیدہ ہاں مرور اڈیر خرنے کے لئے روان لیر شمال دبل رہنی ہوئے لئے وہ پوچھو اتا سرمان شروع ہوگا
تا دا چا د ماشينه باندې وړوالو پويش باور اډاګ دې کې ته بډې تر چي کنه او باندې ما چا تا د پټنه دا روم دې روم دې کنه ونی څه چل دې نو بس دا کیپین ټول تا نه یاد کړې خلکو دا ډېر ګیم پر دې دا واجت بس دام خو خبره ده نو دا لکه چې لوپن فیلډ تکي وته یا ایسټر تکي وته او دا به پر پرویز نه تاسو کو چې مونږ چې تکو شو ته خو سالبر سره وشته سټیبل سره هلته یو بل روان وم مجبور ده هغه په هغه رانه وتښتېد او خپله پکې لاړم زمونږ سره بوس پاتې دی بوس بوس پنځه کیل کړي اول خان عجیب دی کلجان کلجان وا دی پورا سکواډ یې ځان ته بولې چپلاس کې کاسه دا ګوره دا ګیم څنګه رولاندې مړه پرې بارو فتایا واچ اوت بم بدرته کې کینا بار مزه الگ لاندې دا به خالد دوی رو رب بم درته راخه تا کو امره مستری زی ویشته اکل جان په کومه تخته دلیو دا وی کیمپرو وی کیمپرو اکل جان نو دا اسمان سره روانو